يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عما العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان ليتك دوما قريب كم أهواك يا شهر الصيام أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما تمضي الأيام ودعائي كل عام ربي تقبلنا يا ربي بلغنا بلغنا رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب رمضان ليتك دوما قريب ليتك دوما قريب خداوند شما را عمر شان دراز کنه ایمان نصیب شما قبل ایمان نصیب شما کنه ما بیگا و بیچار هستیم در راگ سرخکان افتاده گستیم ایچ غیر خداوند دیگه چی نداریم خداوند شما رو برکت بیگه ماه مبارک رمضان هر قاید کمک میکنین بلغنا بلغنا رمضان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك
ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العلي العظيم. دعاء الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إله العالمين دا کومه صدقه چې زمنګ ورونو او خويند را لګلې ده او د حضرت عمر فاروق دته هو د خیره موسسې د لارې نه او هغه فقیران او مساکین او زمنګ کندې او رندې خويند دلته په لغمان کې وي د عزیز خان کسه او د مهاجرینو شارک کې او هغه ورونه چې هغه فقیران او مساکین هغوی ته مو تسلیم کړله الله دې ورته قبول او منظور کا. خدایا رب کریمه مال کې په عمر کې په اولادونو کې ورته برکتونه واچوه. خدایا زمنګ هغه ورونه او خويندې چې په داخل او په خارج کې دي او د هغوی وس رسیږي خدایا هغوی ټولو ته توفیق په دغه لاره باندې د عمل کولو نصیب کا. خدای ټولو نه موږ رضا سا او زموږ دا محترم حاجی صاحب مریض ده خدای دې تب صحت نصیب کا. رب کریمه دنیا و آخرت موږ ټولو ته بالخصوص دا صدقه چې را لېږلې ده د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د خیریه موسسې طرف نه هغه ډېر یو محترم سړی ده چې هغه وایي چې زما نوم به م نه اخلي. خدای پاک دې ورته صدقه قبول او منظوره کړي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. كم أهواك يا شهر الصيام أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما تمضي الأيام ودعائي كل عام ربي تقبل.